اولنی سوال یو رور کړی دی چې کم سړی په خپل بچی باندې قرآن یاد کی نو یې د مور پلار ته به د قیامت په ورځ تاج په سرولی کیږي الله د طرف نه به د مور پلار ته تاج میلاویږي نو آیا دی کې د نیکم شامل دی او که نه یعنی نیکه ته دا تاج الله ورکوي او که نه دا تاج هغوی ته هم اغوستولی کیږي هغوی ته هم ورکړی کیږي یعنی نیکه ته او بیا بره دي شي الجواب حدیث کې داسې راځي امام احمد راوړی دی امام بوداود هم راوړی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من قرأ القرآن وعمل بما فيه چاچی قرآن ولوستو او پا دی قرآن کی چی سجی پا غیبان دی عملو کو اُلبس والداه تاجا یوم القیامة اُلبس والداه تاجا یوم القیامة الله به د ده مور پلار ته د قیامت په ورځ یو ناشنا تاج ورکړي دا به د دوی په دې سرونو باندې کیښودی شي ضوءه احسن من ضوء الشمس د دې د کوم تاج چې به دوی ته په سر کړی شي د دې رڼا به د نور د رڼا نه مزیدار وي او داسې به پړقي اس دی حدیث کی دا کم حدیث سے منگ ذکر کو پا دی کی والدہ ہو راگلے دے یعنی مور پلارت یو بل حدیث مشتی دا برائدہ رضی اللہ عن امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی قاری دا قرآن او چه قرآن یاد کرده او پاگه عمل کرده یوضع على رأسه تاج الوقار دی قاری تا با دی قیامت پروز اللہ دی عزت تاج پسر کی و یکسا والده حلتین لا یقوم لهما اهل الدنیا یا لا یقوم لهما اهل الدنیا دا دی مور پلار تا با دسی کپڑی وا چولی شی چی داگی سوک داگی اگا بدلنی شی ورکولی که دا طول دنیا شی دوم را قیمتی کپڑی بای ناغو بوی بیم کسی نا ها دیهی دا سد لاس دا منگ تا وا چولی شوی دا کپڑی او دا تاج او دا عزت دا سد لاس یا اللہ امور پلار بوي ويدو تبوي لشي چي بأخذ ولدكم القرآن ستاسو دوانو اغا بچي قرآن ياد کرهو دا داگه دلس نوازه خود ديسي دا ودى حدیث نظاهرم ديسي دا چي دا مور پلار ياده لك والداهو والداهو سیغه ده مثنم ده یعنی مور پلار ده دو دی نو کچر تا دیدین علاوه پا که ده نیکه پا کم رات لی و نیا پا کم رات لی نو بیا با تعبیر ده جمع سر شیعه وی نو ظاهر ده ده چی ده صرف مور پلار تی مراد دی ده کمی نجلا بوده کمو نجلا بچه پیدا دی و پا دی که بلی خبری تم اشاره ده چی اخپلو بچو بندی دینیز ده که دین پیزده که دعاگانی برده که پا مخا اللہ بدل پا دنیا کی مزد ترکی و پا آخرت کی بدلم درکی آخرت کی دلوی عزد تو رجیتا دا تاج پسر کلیش او دا قیمتی کپڑی تا توا چولیش دا صدلہ سی جتا بچه پا قرآن باندی پوکی دا بچه چی تو دا دینو خیکنه پا
صحیح مانو سره پو کی په دین باندې ورب الکعبه ټول عمر چې سو پر بری دنیا کی صد پر به دعاګانې وړي که زیر د خپل خبر وکم زمونږ والدین الله دې په جنت سیلو کی زه چې درس کوم بیان کوم تلاوت کوم په منځ کې ولاړ یم هغه تلاوت په منځ کې که بهري هر دینی کار چې کوم که نه نو زما ذهن دې ته ځي چې یو دوه غټ انسانان په قبر کې پراته دي د الله د توفیق نه بعد هغوی ما ته دا هر څه ښویلي که زه په خوله باندې په ژبه دعا ونه کړم زما د زړه د کومې نه دعا وښیږي د زړه د کومې نه دی باندې به ما څه کولی که زما پلار ما له ډېر جیداد جوړ کړی او ډېر لوی تجارت یې ماته پرېښودی او په ما باندې دومره سبقونه ویلی زه ډاکټر وی زه انجینیر وی زه پایلټ وی زه ساینسدان وی او زه سیاستدان وی او ټولې دنیوي خبرې دي حقیقي مینه د بچو سره هغه دا ده چې ته پې دین زده کړې نو دا بس خو یې بالکل پروا نه ساتي نو هغه وی که دینی وی که دنیا وی هغه سیم یو سرم نه لګي هغه مور پلار چې بې پروا دي بس د خپلې دنیا غم موسره دی نو که د بچې مدرسې ته لاړ که سکول ته لاړ که سر یې څه ونه وي ګرځي دي بعض هغه دي چې سم زور یې د دنیا له ورکړی نن وایي ته چې لوی شي ته به څه خوري ته به څه خوري لکه ته به وایي چې دې په خپله ته پوښتې که ته انجینیر یې که پایلټ یې موږ خو بس وایي دغه ساده به د خلک وي سره لم نه تا د رزق څوک درکوي ته څه خوري او ستا پلار تا له څه نظام جوړ کړی ته خو ماته ده وښایه ته به ته څه خوري کوم رب چې تا ساتي او ستا نه مخکې ساتلي دي مشران هغه رب به در روان هم ساتي نو په خپلو بچو باندې دین ووایي دا اوس وګوره یعنی مور پلار ته دومره عزت میلاو شي د ټولو مخلوقاتو په مخکې د قیامت په ورځ او په دنیا کې به هم عزت مني د نیکمله هلک څوک دی لکه د جي د پلاني زوی دی دا علم دا څوک دی دا د پلاني زوی دی که نه دا دومره خوږ اواز د قرآن چې وي دا څوک دی د قاري د قرآن دغه پلاني زوی دی که نه دا دغه پلاني صرف مور پلار پهې نه عزت من کېږي په دین سره وره در ته ووایم د فایده یې دکه په دین سره او په دین زده کولو سره ټول خاندان نه ټول کلی نه ټول ملک پې عزتمند شي زر علاقې وره وي دا چې وي زموږ د علاقې دی ټول علاقې پې عزتمنه تاسو ته دا په دشتي خلک بېځي دغه علم کلی ویني یاره وایي موږ زوی دی پلاني شیخ صاحب دا کلی خو یو نظر وینو نو کلی څه شی دی خو دیوالونه دي او خټې دي او ونې دي او ګټې دي خود دی علم دلی سره کلی هم عزتمند شو هغه علاقه هم عزتمنه شو هغه ملک هم عزتمند شو هغه ژبه هم عزتمنه شوه دا جي زموږ پښتنو کې دی وي او دا وایي زموږ د کلي دی او زموږ د علاقې دی وي زموږ د ملک دی دا عزت په دې دین کې پروت دی نو چې کلی او علاقه پې عزتمنه شي نو د مور پلار به عزتمن نه وي څومره به خلک دا به یې قدر کوي نو دا یو فایده په دې جواب کې چې دا یو قسمه نصیحت شو ټولو ملګرو ته کوشش کوئ خپلو بچو باندې دین ووایئ او دین ورته وښایئ الله ته یې نږدې کوي د الله پیغمبر ورته وښایئ قرآن او حدیث ورته وښایئ الله دې زموږ بچي نیکمل لوی کړي